ویدی قیدیانو کی یو زنانه ده وی چی ستاسو پیغمبر زما رور ده نبی علیہ السلام وی زما خور کم ده وی ناغ دعوه کی چی ستاسو ده پیغمبر زما رور ده وی رای ولی مالا اغا چرال لنو شیما و ده بی بی حلیمی لور و شیما نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم لبی بی حلیمی پی ورکڑیو دا داغی لور و او نبی علیہ السلام رور و ندائی رضائی خور و د پویو خوری و د مور نو پیدا پلار نو پیدا خود دی مور امام الانبیاء لپی ورکڑی رضائی موری و د بی بی حلیمی لور و نبی علیہ السلام تیوی ما سر گوری نخشتا گوری کتوائی چی خور می نینو نخرا سرشتا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سم وجڑل چی شیمی اولی دل صحابو وی ولی جاڑی وی ما تنن خپل مور بی بی حلیم را یاد شپل مال چی اغا پی را کڑی و ما تنن اغا مور یادیگی ما تنن اغا رشتہ طول مخی مخی تکیگی زما د پیو رشتہ و نن زما مخی تا حلیم یادیگی چی ما شیما اولی دل چی ما شیما اولی دل خپلا رضائی خور بی اولی دل دی با نبی علیہ السلام زان سر گرزو نبی علیہ السلام را کوٹے ہو دی چی با بیزی سر اولی یو رز را للا خپلی مور تاوی وی ما سر مدارور ونن بیزیم سر اولی وی اغا بیزی دی سی لگی اگر زیدلی لک سری وکو اوی طول را للی و گیر چاپیر ددن کین از دی وی طول بیزو دتا کتل وی زما دی رور تے کتل نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم یادا وی دتا نن طول بیزو کتل وی گیر چاپیر تی دی سی ناس دی او دد دی مخت نیخ نیخ کتل طول بیزو نو دی بنوی علیہ السلام بنوی علیہ السلام باور سرو منگ چی دا اس عمری لتلیو چی طائف تلاڑلو بیا دا طائف نا اپل لاڑلو اق زی تلاڑلو کم زی کی چی ببی بی حلیمی کورو او امام الانبیاء لبی پیور کول اق کور تلاڑلو کوروانو او حدودی او سی خانی خکڑیو اق با اغزی کی ودری دلو ماس پخین منسخو پکی وکو دا بی بی حلیمی رضی اللہ تعالی نهاغی کور تلاڑلو اغزی خوولی دو چی دیکی دا امام الانبیاء دا رضاعت مدت تیر شوید بیام اغا وادی اولی دل چی نبی علیہ السلام لا دا پیو پا مدہ کیو ملائک را للو سینے ور لعسی رلا او زڑ مبارک ول راویستو دا زمزم پا ابوی اوینزو شق صدر دا امام الانبیاء چی شوی و اق وادی تم لادو پا کم وادی کی چی امام الانبیاء لسینے سیرلی و ملائکو او زڑ مبارک ول ریستلیو اغی وادی کی لکو گرزیدنو اق وادی تم حاضری وکلل دا امام الانبیاء دا پیو آغا مودا سڑی تا ٹولا رایا دا شولا چی دیزے کی با امام الانبیاء بچپن استلے دے دیزے کی امام الانبیاء خپل رکوٹ والے استلے نو چی خپل خوری اولی دلا نو پا جڑا شوی ما تا خپل مور رایا دا شولا ما تا بی بی حلیمہ نن مخی مخی تکی گی صرف نبی علیہ السلام لے پیور کریو پیدا تینا نو نن تینا منگ پیدایو خپل نسبی مور نسبی مور تا تا روجہ کی یاد شوی دا تا تا خور یاد شوی دا تا چی خور اوی نی تا تا مور نا یادی گی چی اغا مڑا مور چی میواغ بدا دی خور بندی دیر مئینا ونو چی زلار شم چی دا خور اوی نما اغا مور می پا دی خور دیر مئینا ون تا روجہ کی تلی دا خور ملاقات لا تا روجہ کی تلی دا رور ملاقات لا تا روجہ کی تلی دا مور ملاقات لا تا ملاقات کرے تا تا نا یادی گی خور او مور حدیث مبارک کے رازی دو قدمون اللہ تا دیر خوختی یو اغا قدم چی دا پر از منز دا پار دا کور اوچت شی دا پر از منز دا پار او دا سکڑی او پر از منز لی اوچت شی اللہ پی یو نیکی ورکی یو گناہ مافکی یو درجہ اوچتی او دویم قدم چی دا دی قدم سر برابر دی تا خبری تا اغا دویم قدم پی جنی چی دا دی قدم سر پا اجر کی برابر دے تو بوائی چی سڑے حج لزی زوام نا تو بوائی چی سڑے عمری لزی زوام نا تو بوائی چی سڑے جہاد لزی زوام نا نبی علیہ السلام فرمائی دویم قدم چی اغا دا دی قدم سر پا اجر کی برابر دے دا اغا قدم دے چی اغا دا کور اوچت شی دا رشتہ دار دا ملاقات تا پا زم چی در رشتہ دار ملاقات کم زم نن درور تا پوس کوما چی در کورا دا قدم اچد کی چی زم درور کرا یو گناہ اللہ ماف کئی یو نیکی اللہ لیکی یو درجہ اللہ اچد دی
چې ته د کوره قدم اوچت کې چې زم درور ملاقات زم نن د خور ملاقات لا زم نن د مور ملاقات لا زم چې د رشتہ داران نن اووینم زم چې نن تر اووینم نن مونږ ته معاشرا د تر سر انخکار کوي وراره د تر کرنې زیوی دا تربور دی او دا د دشمن دی معاشره مونږ ته دا رنګښکاره کوي که نه وایي دا تربور دی دا دشمن دی دا اختلافونه چا پیدا کړل نبی کریم صلی الله علیه وسلم ناست ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنہ سر ناست مخامخ جبریل امین را د نبی علیه السلام تر رخکاره شو عباس رضی الله تعالی عنہ چې هغه راغی نبی علیه السلام خبرې په قلاره کړې ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنہ ورته وروسته وایي تکلیف درته راغی ځکه دې خبرې په قلاره کړې وې نه وې ولې وې چې مخامخ مې تره راښکاره شو زما تره اسمان نه جبریل امین راغی ما ته وایي د الله حبیبا خبرې په قلاره کوه ستا د پلار شاخ را ننوت پیغمبر ته حکم دی چې د تره په مخ کې خبرې په قلاره کړه نن مونږ د تره سره څه حال نبی علیہ السلام فرمائی عم الرجل سن و ابیه تر د سړی چې دی دا په مثل د پلار تر په مثل د پلار نن زمونږ د تر سره څه حال تر ته مونږ نن په څه حال ګور دا زمونږ رښتې دي موږ ناست یو لیلة القدر کې دعاګانې غواړو ټول رښتې کټ کړي دي رښتې کټ پرتې تر نه پیژنو ترور نه پیژنو کسراغ نبی علیہ السلام ته وی انی اصبت ذنبا عظیما ډیر لوی ګناه رانه وشول فهل لی من توبه د توبې سلار شته دی الله به مې وبخي توبه به مې الله به مې وبخي نبی علیہ السلام ورته وی هل لک ام و مور دې شته دی کور کې و مور دې شته و ان الله حبیب مور خو مې مړه ده و مور دې نشته وی نه و هل لک خاله و د مور خور دې شته مونږ